بسم الله الرحمن الرحیم خوګورې دنکو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ په غنی خان چې کوم نظمونه دي پاغه باندې تاسو سره خبرې کوو د یوټیوب د لارې تاسو سره موږ د پروګرامونو تاسو سره شریکو تاسو سره ما یو وعده کړی و خپل وعده پوره کوم لګیم تاسو په تیر شوي پروګرام کې د غنی خان په مشهور نظم زبرګ باندې ډېرې ګټورې خبرې اورېدلې وې خو هغه خلاص شوې نه وه باس پاتې وه په هغې کې څه نیمه حصه پاتې ده نو نن چې پکې د تمثیل هغه کومه حصه ده د هغې نه به که خیر موږ اوس شروع کوو موږ سره زموږ خپل درون خوږ محترم میلمه علامه زید ګل خټک صاحب په پروګرام کې موجود دی نو ورزو هغې له د هغې نه لږ نظر اخلو چې هغې را سره د دې نظم په حواله باندې څه نظر شریکوي خټک صاحب تاسو ته په پروګرام کې په خیر علی وی وو ډیره مهرباني ډیر احسان ډیره مننه خټک صاحب په دې نظم باندې خو مونږ په تیر شوي پروګرام کې خبرې کړې دي او په هغې کې مونږ لومبی ابتدایي چې کوم باس دی هغه هم کړی دی او نن چې هغه تمثیل طرف ته مونږ کوم ور وړی دي نو په دغه وخت کې ما هغه باس ودرولو نو ما وایي چې که خپله خبره تاسو جاري وساتې او د هغه ځینې شروع کړې نو ډیره مهرباني بهي بسم الله الرحمن الرحیم یو روایت دی آغا روایت تا نیمو خلقو حدیث هم ویلی دی بلکه آغا روایت تا فیه ما فیه کے حضرت جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہم حدیث ویلی دی اور نیمو خلقو نیمو اہل علم دا هم ویلی دی چی د کول تعلق دانش عرب سره دی یعنی هر علاقے کې یو انټلیکټ وی یو دانش وی یو پوه وی هغه پوه اظهار وی دا شان عرب چو کوم پوها یا دانش او دا قول په عرب پوهانو کې یو پوه اور انټلیکچوال کا سوی لیدې نیم اہل علم دا هم ویلی دی چې دا امیر المومنین سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجه الکریم قول دی په دا کې باست دی خو دا طرف ته مخ کې ډیر مطلب دا گہرا نه ورزو اقول دا دی چې الشعراء تلامیذ الرحمن چې شاعران د الله شاگردان وی یو قدرتی خبر دی چې شاعری نظم الکلام دی دا نثر نه دی روزمره هم نه دی محاوره هم نه دی عام محاکمه هم نه دی عام گفتگو هم نه دی دا اصل د حروف اور الفاظ جمال دی بالکل دا حروف څنګه چې روح اور جسم خپل کې یو ځای شي یو نو متحرک وجود ورنه جوړ شي یو جمال آفرین شکل ورنه جوړ شي یو حسین شکل ورنه جوړ شي دا شان دا حروف اور الفاظ چې خپل کې یو پیوستگی پیدا کی یو جڑت بنت یعنی یو جڑخت پیدا کی نو دا کی یو جمالی تاثیر پیدا شی دا غا جمالی تاثیر وحی الہی تا دیر نگ دے دے اغلب ان کما تیرا ایدی گی تاسو یو شیر حوالا ویر کڑے وا دا آمد کیفیت دا سی وی سابرا غالبن بالکل لکا کیجی پی سڑی چی دا لکا خیجی پی سڑی چی دا نبیرن لکه خیجی پین سڑی چی دا نبی رنگ بالکل دا امد کیفیت دا سی وی دا امد کیفیت دا سی وی صابرا لکه خیجی پا سڑی چی دا نبی رنگ اغا وجہ دا دی چی دا الہام القا اور وحی عالم حسن ازل نرازی عالم جمال نرازی اور دے اللہ نبی علیہ الصلات و تحیت و السلام زڑ ڈیر خیستوی ڈیر جلیل وی ڈیر جمیل وی آکے دا خلاگان و انجذاب ڈیر زیاد استطاعت اور استعداد وی لہذا
د نبی زړه هغه جمال آفرین کلمات چې الله طرف نه تنزیل کیږي، الله طرف نه القا کیږي، نبی زړه قبول کی. اوس کوم قرآن عظیم ته فکر وکړو، قرآن دی الله وحی دی، الله تنزیل دی، الله کلام دی، چې قلب مصطفی صلی الله علیه و آله و بارک وسلم باندې نازل شوی. اوس قرآن پاک موضوعات یو پیری یو پروگرام کې مونږ لږ ډیر ڈسکس کړیو چې یو موضوع اعتقادات تی، یو موضوع عبادات تی، یو موضوع اخلاقیات تی، یو موضوع معاملات تی، یو موضوع نظائرات اور بصائرات دے، یو بل موضوع تمثیلات تی. دا قرآن چکم ستر ستر حلقہ ہائے موضوعات تی، پا اغو حل کا ہائے موضوعات کی یو موضوع تمثیلات ہم دے. مثلا کمونگ اول سورت مبارکہ طرف تا توجہ کو، سورہ البقرہ مثلہم، اللہ کریم وائی چی دا کم خلق چی برگشتا شول حق نا انحراف وکڑو دا اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نور نا استرگ بند کرے دے دی مثال چا دے. کا مثل اللذی استوقد نارن، چی یو عظیم ہستی یعنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہم الصلات والسلام استوقد نارن، دغو دوارو عظیم ہستیانو نور مشال بل کرو. استوقد نارن نور مشال بل کرو، فلما اضاءت ما حوله، آغا نور دی وجنا چی ٹول ماحول روخان شو، ٹول ماحول کی زیار آغلالا، ترکہم بنورہم، دغو خلقو داغ نور پری خودلو اور دا ظلمات تلاڑل، دا تیارو تلاڑل، پا اغو تیارو کی دا اللہ نور نوینی. اس کا سوچو کہے دا غنی خان رحمت اللہ علیہ دا غا تمثیل چومر زیاد تکڑا تمثیل دے، بالکل چومر زیاد ابکری اور چومر گہرا تمثیل دے. بل شکا گورا ز قرآن عظیم آیات لگ دا سید تشریح مخ کے بوزرم چی دا غنی خان رحمت اللہ علیہ دا غا تمثیل دے پرا جسٹیفیکیشن اور کلک اور مضبوط توجیح پیدا شی، چی دا زمونگ بچی پپو آشی چی دا تمثیل چمرا تکڑا تمثیل دے. گورا کریم رب تمثیل پا قرآن کی سورہ البقرہ کے فرمائی چی دا چی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ماحول روخان کرو، موسیٰ علیہ السلام روخان کرو، 124,000 پیغمبرانو انبیاء و رسل علیہم الصلاۃ والسلام ماحول منور کو، دا کم خلقو چھے آغا خلق پا تیارو کے پاتشو اور پا خپل ازرنو کے پا فطرت کے پا وجدان کے پا عقل کے پا مظاہر فطرت کے دا اللہ نور نو لیدلو. دا وجہ سوا آغا وجہ داوا چی آغا مختلف تیارو کے پاتشول. غنی خان علیہ الرحمہ یو زائے کے شہوت تیارو خبرہم کڑے دے، بالکل گورا جی دا اظہار پسند پا قرآن بدے سمر پوہی گی، اللہ اکبر. بالکل یعنی تاسو دے دا تفسیری حکمتون ہو گو رہے، دا تفسیری استعداد اور قابلیت ہو گو رہے. کمال کی کمال خٹک سے چی آغا چکم تیاری دی، چکم تیارو دے واجنا، کم تاریخی دے واجنا انسان معرفت نہ محروم شی، بالکل اور انسان ریا کے مبتلا شی، کا عبادت یا زہد اختیار کی دے دے پرچ خلق را تخوئی، بالکل
حدیث پاک کے راضی چې هغه جهان کې بو الله تبارک وتعالى جل وعلا په دربار کې درې کسان پیش شي. اول به یو عالم پیش شي، عالم نه بو الله پاک تپوس کی چې تا تما علم در کړو تا دغه علم نه څه کار واخستلو. اغا ورته وی چې یا الله ما خلق ته تبلیغ وکړو، ارشاد مې وکړو، تقریرونه مې وکړل، ا مې وکړل، دا مې وکړل. الله پاک ورته وی چې کذبتا کذبتا، ته دروغ وای، تا دا کارونه دې دې پر وکړل چې خلق تا تعلیم وای، تا عزت کی، تا خدمت کی. خلق تا تعلیم ویلی او تا عزت کړی دی، تا خدمت کړی دی. دا خو خبره دی کنه چې غنی خان فرمایي د ریا سپی جوټا کړی دل روباله ور کول. اگزیکټلی، ډیر ښه ډیر ښه دی، دغه نظم هم ډیر د کمال دی خټک سے. د ریا سپی جوټا کړی دل روباله ور کول، ریا سپی چې جوټا کړی دی، هغه بو دا حسن ازل دل ربا څنګه قبول کی؟ شوندستا اوس غری ندی وی چې صفات د آشنا اوس وکړو د خپل نور قصیدې وای او په کوسه کې د دلدار، کوسه کې د دلدار دا غنی خان په معرفت عنوان شباب کې ډیر بلندی سره پرواز کوي، قسم دې ډیر بلندی سره. بالکل. اوس دویم کس چې دی هغه بو سخی وی، هغه تب الله پاک تبارک وتعالى وای چې تا ته مې دولت در کړو، مال مې در کړو، نعمت مې در کړو، تا څوکړل هغه بوتي چې الله ما انفاق کړی دی، ما دا کړی، ما زکات ور کړی، ما تصدقات ور کړی، ما چیریټی ور کړی دی. الله ورته وایي چې کذب تا، تا دا دی دی پر کړی دی، لیقالو لکا جواد، چې تا ته خلق سخی وای. اخیری کې بو شهید پیش شي. الله پاک ورته وی چې تا څه کړی، هغه ورته چې الله ما تا په لار کې غزا کړی دی، حتی چې شهید شوم. الله پاک ورته وی کذب تا، تا دې دې پر جنگ کړی دی، لیقالو لکل جریون، چې خلق تا ته شجاع وي، تا ته تمغی ملاو شي. ډیر ښه. اوس کا سوچو کې غنی خان رحمت الله علیه په دغه چیز باندې دا نظم ایڈریس کڑے دے، پا فوکس کڑے دے، ٹائٹل ایور تزبرگ یخی دے، پو تمہیدی چکم دو دے اشارو آغا باندے مون خبر وکڑا، خود دا تمثیل چی دے دا دزڑا دا ترخانو تا کزیگی. بلکل. اوز گورا آغا پخپلا فرمیلی دی، زبو دا غنی خان خبر چی شہوت تیارے، دا ترکیب غنی خان استعمال کڑے دے کنا رحمہ اللہ. بلکل. زبو جناب حضرت ابو حامد غزالی رحمت اللہ علیہ یو کتاب تلاشم، دا کتاب نما دے منہاج العابدین. منہاج العابدین کے ابو حامد غزالی رحمت اللہ علیہ اغو حجابات و ذکر کرے دے چی کم حجابات دے واجنا انسان اللہ پاک معرفت نہ محروم شی. پاغا کی یو ہی جاب چی دی آغا دا شہوت دی. بالکل. اس کا سو چکے غنی خان کم زائر، ما تیر پروگرام کے غالباً تالموت خبرہ کرے وا. بالکل. پا دا دور کی دا نظم چی نن تاسو پا سر پرستے کی من دوارا خبری پہ کہو، قسم دا چی نن زوانانو دے پارا دا اغوی دا شخصیت تریاک دے. بالکل. دا یو شفائے قلب دے غنی خان، دا نظم شاعری نہ دے، غنی خان دا نظم شفائے قلب دے. بالکل، بے شکا. دا قلب دوا دے کا دا زمون بچی ورتزان رسوی. بالکل. نن پا دنیا کے چکم سترے سترے فتنی دی، مثلا پا آکے ظلم دی، آکے لورا فتنی دی. قرآن عظیم کے کریم رب فرمائی زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، چپا خشکے کی اور پوبو کی چھ سمر فساد کزمک دکے دے کا سمندرونو کے دے سمر چھ پزمک باندے بگاڑ دے فساد دے بما کسبت ایدی الناس دا انسان عملونو دے وجنا دے. پاغا کی یو عمل چھ دے اغا نفس پرستی دے،
قسم دا چې دا دنیا هغه ځای ته ورسېدله چې دغه ځای ته چې مونږ امت نه پیله امتونه ورسېدل، بیا الله تبارک وتعالى ناراضگی اور الله تبارک وتعالى جلال تاسو حد وګورئ چې الله کریم ورته وی کونو قردتن خاسئین، چې اوس خو تاسو نه خنازیر اور کرا یعنی بندرگان در نه جوړ شول، تاسو نه بزوگیان جوړ شول. بالکل. نو ما مطلب دادی چې نن په دنیا کې سترو سترو فتنو کی واسطرا فتنا، یو مضر فتنا، یو نقصان دی فتنا، چې انسان سیرت تباہ کی، انسان شخصیت تباہ کی، انسان شرف تباہ کی، انسان عصمت و عفت و ابرو تباہ کی، هغه شہوت پرستیاں دی. بالکل. تاسو نن ادب وګورئ، نن چې کوم ډرامې نشر کیږي، نن چې کوم فلمونه جوړیږي، نن چې کوم رسلې په بازارونو کې ملاویږي خرچیږي، نن چې پکنک اور سیاحت یا ټوریزم په نامه باندې څه څه کیږي، زما صاحبہ کتا سما سره اتفاق لارے دا کې یو قدر مشترک دی اغا د شیوت پرستی. تاسو ما سره اتفاق کوئ؟ بالکل بالکل. دا یو سترا فتنا دی. غنی خان رحمت اللہ علیہ تمام کام سرا، تمام مسلمانانو سرا، تمام انسانانو تا ایڈریس کوي چې ګورا دغه حجاب نزانو ستے، دا څومره زبردست خبره دی. الله تبارک وتعالى دا حز اور دا چې کوم یو خواہش دی، یو استعداد دی، دا انسان کې دا حز دی دے پر پیدا کړی دی چې آدم علیہ الصلات والسلام اولاد ته توصی ملاو شي. بالکل. لیکن دان علاوہ بل مقصد نشتا. اللہ پاک پا قرآن پاک کے واضح کرے دی، اللہ کریم فرمائی خلقکم من نفس واحدہ، اے انسانانو تاسم یو نفس نہ پیدا کرے، وخلق منہا زوجہا، اگر نفس نہ میں اول آدم علیہ السلام بیاد تاسم مور حضرت حوا سلام اللہ علیہ تخلیقڑا، وبسا منہما رجالا کثیرا ونساء، بے میں اگر دوڑو نہ دیر مرد اور دیر خاتین پیدا کرے، نو دا چکم انسان تا استعداد یا حز ملاو شوی دی، دا خواہش اور دا داغیہ ملاو شوی دی، دا داغیہ دے دے پر دی چی دی نسل آدم توسیع شی، خاندانو نہ جوڑ شی، قبیلی جوڑی شی، کامو نہ جوڑ شی، انتظام شی، انسرام شی، انسانی عمران، انسانی سماج تا تقویت ملاو شی. بالکل. دی دی مقصد دا دی. اوس داغا چیز چی دی دا انسان توجہ مرکز جوړ شي، انسان شرف ختم شي. قرآن عظیم کې هغه خلکو کیسه الله تبارک و تعالی بیان کړی دی چې دنیا کې شرف نه محروم شول اور هغه جهان کې بو سعادت نه محروم شي. اڅوک وتبغوا الشهوات، یا رسول الله دا خلکو چې هغه شهوت اتباع وکړه. ګورا دا خبرې زئی چې قوم ما ته هم تکلیف دی، تاسو یاورې تاسو کوي، د زمون بچی بیا اوري، زمون لوریانې بیا اوري، تکلیف دی مرحله دی. لیکن دنن زمانی فتنه وګورئ چې جمعات نه بو تاسو ته خبر راشي چې هغه ځای کې شهوت رانی شوي دی، مدرسې نه بو تاسو ته خبر راشي، سکول اور جامعه اور یونیورسٹی نه بو تاسو ته خبر راشي، کور نه بو تاسو ته خبر راشي. سیبا دا فتنہ دے کا نہ دے؟ بالکل بے شک. دا دا شرف انسانی نہ اغماز اور انحراف دے کا نہ دے؟ بالکل. غنی خان رحمت اللہ علیہ زبر پیستار کی دنیا سر خطاب کئی کتا سچرے شرف انسانی اختیار کوئی دا انسانیت میں عراج ترسے کتا سو دا اللہ منشا اختیار کوئی اور دا جوندر دا حیات شعور اختیار کوئی راشئی دغو چیزونو نا چه زان بچ کئی بیا بو تاسو تا اللہ هم زبرگوائی، جبریل امین علیہ السلام و سلام بو هم در تا زبرگوائی. بلکل. اوز دا گی دا تمثیل خوگره لگ بخوند ورنو آخلو، دیر زرور تمثیل دی. کمال کئی کمال کئی والله.
دا چې باغ دا ماحول وګورې جی ماحول سبحان الله په دنیا غنی خان په دغه نظم کې چې کوم ماحول تشکیل کړي دی قسم د چې د طبیعت نفاست انتها نه دی کمال کوي کمال خټک سیب کمال کوي الله اکبر اللہ اکبر گورا دس د اشعار دمر زورا وردی چی سڑی تشریح تزر نہ کیگی دٹم کی ماں طبیعت دا کیگی چی تاسو آواز وی اور دا غ نظم تاسو نغمگی کی مونتا اور وے اور مونگے آو بالکل کنا تشریح تسڑی طبیعت نہ جڑی گی ولی چی دا اشعار ډیر زیات زورا وردی اور زمونگ الفاظ ډیر کم دی اور نمگڑی دی بالکل دا چی باغ دا گلو ڈکوی مستانا غند مخام وی دا چې سری شونډې ساکی وی په سور لاس نیولې جام وی دا چې تا ترانې سترګې غلې اوای سلام په مکیز د زړه کې بلکړي د مستې دوزخ تمام او وای راشه راشه یارا وخت د لګ خبرې ډېرې او بیا د ورو شانت وګونا پستې لیچې کړي چاپېرې خلد خلی تاکری در پورتا شنڈ سری تو دی بے ہوشا لکا بلا ڈیو رپی دا زوانے مستے دا جوشا سینا دیر وڑی سینیلا دا بخمل حسی رخمینا دا ارمان و مین ڈکا دا نرگسو نیاز بینا اوستا وجود یو سمندر شی دا طاقت او دا سرور زرد واخلی هاگا اور چی هم اور دے او هم نور غنی خان دانش روحانی تا سلام دے کمال کئی کمال خٹک صاحب گورا جی دا مصرا ہو گورے دا مصرا ہو گورے کنا زرد واخلی هاغا اور جی ہم اور جی دے ہم, ہم نور جی ہم اور دے ہم نور اللہ اکبر شہوت تا حدیث پاک کے نبی علیہ الصلات والسلام اور پہ اور ویلی دی اور محبوب پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم ماواز رسی سے بالکل ڈیر صفحہ خٹک سے محبوب پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم دغی جذبے تا اور ویلی دی اور بیدا فرمیلی دی چی دغ اور نہ یو چیز نور ہوم دے واہ مات دا سے لگی چی غنی خان دغ حدیث مبارک ویلی دی ډیر زیات ویلی دا ارسی ډیر زیات ویلو خټک صاحب ډیر زیات ویلی دی حضرت ابو حامد غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې کڅوک دا چې کوم انسانی دا یا دے دا حلال دی پر استعمال کی بیا نور دی واہ واہ حلال دی پر چې استعمال کی چې یو خزی اور خاون په منځ کې نکاح وشي دعا خاندان یو زائشی بیا غیت اللہ پاک اولاد ویر کی آغا اولاد تربیت آغا ہو کی آغا چکم تربیت یافت اولاد دے آغوی مزاج عدل نہ ڈک کی عدل نہ مور کی بیا آغا عدل والمزاج اور تربیت و تزکیہ والا مزاج آغا واخلی معاشرے کی پہلاوشی نو آغوی دیواج نبوداغ دنیا بو کائی نور جوڑا شی کا نبو شی جوڑا بالکل بالکل بے شکا اس کداغا کداغا دعیا مثبت طریقے باندھے اللہ من شا پو مطابق انسانی شرف پو مطابق استعمال شی بیا نور دے کا نر دے بالکل دے اور کچیرے بے ہنگم استعمال شی بے دنیا کے رسوائی دے بالکل زمک رسوائی دے پاسمان رسوائی دے پا دا جہان کے پا اقبا کے رسوائی دے کا نہ دے بالکل غنی خان رحمت اللہ علیہ چا خبر کرے زرد واخلی ہاگا اور پہلے اور ویرتوی لی سکا چی اور دے ہم نور چی ہم اور دے ہم نور واو دا غزائے کے امام غزالی یو خبر کرے دے چی شہوت مثال دا سے دے لکا سنگ چی قرآن عظیم کے کریم رب فرمائی یخرج الحی من المیت چی تاسو اللہ آغا دے چی مرن جوندے پیدا کی
یعنی بظاہر حجاب دی لیکن داغا حجاب چے حق پلارا کے استعمال شی سماج شرف نکاح تمدن تہذیب بیدان نور پیدا شی اور انسانی معاشرہ آباد شی. گورا یو حدیث پاک کے رضیدہ حدیث عبد الرحمن ابن جوزی خپل کتاب کے لیے کل دے چھ پکوم معاشرے کے چھ نکاح عام وی نکاح چھ عام وی اغ معاشرے تا اللہ تبارک و تعالی جل شانہ د جمال پر نظر گوری. واہ واہ واہ. چکم معاشرے کے نکاح عام وی دا سڑو عزت محفوظ وی شرم و حیاء محفوظ وی دا خز و عصمت عفت اور آبرو محفوظ وی آغا معاشرہ چی دے آ شرف و ماب وی آبرو مند وی دغه معاشرے تا اللہ تبارک و تعالی نظر جمال سر گوری اور اللہ تبارک و تعالی غوی باندے دا خپل نور برانو نہ کوی. کورا دا غنی خان شیر زرد واخلی هاگا اور چی هم اور دے و هم نور کمال دے, کمال دے کمال دا سڑای صرف دا پختون سوسائیٹی سپیریچوال لیڈر ندے دا دا دنیا سوسائیٹی سپیریچوال لیڈر دے. بے شکا بے شکا. بیا جی راغل پس برگ باندے چھے ایز برگا دا ما تا ہم وائی دا ہر چا تا وائی یو کس تا نوائی ملا صاحب تا نوائی دا کل عالم توائی قسم دے ما تا دا سے لگی چی دس برگ چی دے دا غنی خان دا نفس واحد ترجمہ کرے دے. بالکل نفس واحد ترجمہ کرے دے اور تمام انسانی اجتماع سرا اور انسانی عمران سرا غنی خان رحمت اللہ علیہ ایڈریس کوی. بالکل. اور صبر توائی چی دا غ ابتلا چی تا باندے راشی بیا بو دے تا قابلیت پتہ لگی چھے تا پا اللہ باندے مینیے کا پا حرس باندے مینیے کا پا حوس باندے مینیے. بالکل پتہ خوب بولے لگی چھے تا مقصد حوس نا کی دے حرس دے کا تا مقصد رب جلیل دے تا چھے دغ وقت اچت شے شے جماعت کی پجڑا. بالکل لیوانے وائی قسم دے خپل زان تے لگورا قسم دے دا جی دا لیوانے ٹکی تب لگ سو چکو کنا جی. واہ واہ. دا لیوانے ٹکی تب سو چکو دا سڑائے اجتماع کے دن ند ویلار اجتماع نبار یو اچت مقام باندی ویلار دے دا تورے فکر باندی ویلار دے دا فکر پا تور باندے جلوا کرے دے اور زان تلے و نیو آئی چی زان گورا یو پیرے سیدنا حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپو سکڑو ویچی بچے دارت وخی چی زما فرزند محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوم زائے کے دے آواز میں بالکل بالکل ہٹک سے پتہ سو خپل خبر جاری ساتے. بالکل صحیح راضی. حضرت ابو طالب تا پوست ہو کہ جائے زید حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا اللہ پاک دا سعادت ورکڑے چاہا سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم خدمت بے کہو سیدنا زید ابن حارثہ اغنا تا پوست کوی چی زما ورارن زما فرزند محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم زائدی اغا ورکوی چی ابو طالب آغا خو جبل نور کے پغار حرا کے مراقبہ کوی. حضرت ابو طالب ڈیرا زبردست خبرہ وکڑا گورا د شخصیت تبارب خلق وی امام الحنفا اور شیخ بطحا. شیخ بطحا کمال خبرہ وکڑا آغا ورتوئی چی ڈیر خدی اچت زائنا د دنیا تربیت کولو کی آسانی بھی. گورا غنی خان پا دغی اجتماع کی ندا ویلار چی تا پوچت زائے باندی ویلار دی ورتوائی لیوانے وائی قسم دی داغ امتحان دی زد انسپیکٹریم اور زد انسپیکٹر دا وائیم زد قسم خورم چی پا دغ وقت چی تا اوچت شی دغی ابتلا کی چی کامیاب شی
دغه امتحان کې چې پاس شي دغه آزمائش نه چې ځان مخ کې وباسي چې آلو د نشي بیا بزدا یا خو غوس یا خو غوس یا هجړه. بالکل بالکل. یا خو بیا هجرتوب دی یا بیا هغه مقام دی چې کوم ته غوس وایي. حضرت سیدنا یاره خو څټکه ډیر پوه سړی دی کنه یاره خو زه حیران یم چې په تصوف باندې دومره باریکی سره دوی پوهیږي. ډیر زیات په حضرت غوث پاک سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه نه چاته پوسو کړو یا شیخ ما هو من هو الغوث یا شیخ غوث توای. نو حضرت پر توي چې من تقا و اجتبا من تقا و اجتبا ان حز نفسه. وا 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 دا کول بس ریپیټ کوم. سوال دی یو مرید سوال کوي سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی نا رحمه الله وقدس الله سره العزیز یا شیخ ما من هو الغوث غوث کومه مرتبه دی غوث کومه مرتبه دی. حضرت ورته فرمای الغوث من تقا و اجتبا حز نفس چې حز نفس نه ځان بچ کی اور الله تبارک و تعالی نور اختیار کی هغه ته غوث وای. بالکل څنګه ډیفاین کړی دی دا کمال نه دی کړی غنی نه وای قسم دی لیو نه وای قسم دی یا کو غوث یا هجڑا. توبه کمال کی کمال یره جی ډیر زرور نظم دی والله. دا نظم صرف نظم نه دی دغه نظم بو چوک ستای نه او کی ما و دی غریب طالب علم به څه تشریح او کی. بالکل بالکل دا وایم چې دا نظم یو امپیکټ دی. بالکل دا نظم یو تاثیر دی چې دا نظم تاثیر په زړه باندې واچیږي چې زړه د شهوت تیارو نه دستبردار شي چې دغه تیارو نه دستبردار شي دا لا معرفت پرانا کې بو سفر شروع کی. کمال کوي کمال. ډیر ډیر مننه خټک صاحب ډیر خوند وکړو ډیر د مزه او زمونږ اوریدونکو به ډیر خوند غشتي. خو ګورې دور کو زمونږ وخت ختمیږي زمونږ د پروګرام وخت ختمیږي. مالا او زما درون خوږ محترم علامه زیدول خټک صاحب له اجازه تر کې په لوی لام سپارو خجون درته غواړو.